خلاص د مودو د انتظار خيو مطلب میداد چې بیار خيو خلاص د مودو د انتظار خيو میدانی سیبو مطلب میداد چې بیار خيو دا چې پخپلو پسې زرونه تړو و تلی دغه سي د کار خيو ډیر کړه یار چې ستا د وسل پارمان په کیمرونو بیا خولر ستا د خار خيو واه چې ستا د وسل پارمان په کیمرونو بیا خولر ستا د خار خيو خلک تر نور مطلبونه اخلي پاتې د مينې د اظهار خيو